استرالیا اعلان کړی چې په افغانستان کې د پوځي حضور پر مهال دغه هیواد د ځواکونو له لوري د وژل شویو او ټپي شویو او یا زیانمنو شویو افغانانو کورنیو ته د غرامت د ورکړې بڼه مشخصه کړې ده. د استرالیا حکومت ویلي چې دغه غرامت به هغو افغانانو ته ورکړي چې بې ګناه وژل شوي، برید پرې شوی، د کورنیو غړي وژل شوي او یا یې هم شتمنۍ او مالونه له منځه تللي دي. د دغه هیواد حکومت دغه را زیاته کړې چې د استرالیا حکومت به د دغه بهیر د پلي کولو لپاره د غرامت د ادعا او د څېړلو لپاره یو وکیل وټاکي. حقوق یا کسی که جانش از دست داده، یا کسی که دستش یا پایش از دست داده، اینا همه حقوق دارن، باید حقوق قضیه را در نظر گرفته با دادگاه لاحه یا هر دادگاهی که لازم باشد یک کمیته تشکیل بده. استرالیا و انگلستان که حال اونا میخواهد که به مردم افغانستان غرامتشان بپردازند، خوب است که بالاخره در پرداخت غرامت اینا بالاخره مجرم به ایش ناخته شد که در افغانستان واقعا جرمای را مرتکب شدن. اسلامی امارت هم لوغوی وادونو چه پا افغانستان که جنگی جنایتونو کردی غوڑی چه در قربانیان و کورنیو تا غرامت ورکلی. افغانان تیر شل کال در بلابیل و هوادو در غلگر و زواکونو تر وحشتونو و جنایتونو لاندی و طول آقای وادونو در افغانستان پا اشغال که برخ درلوده د غوی ځواکونه په افغانستان کې په بیلابیلو جنګي او بشري جنایتونو کې ښکېل وو. دغه هیوادونه باید د افغانانو ته د دغو جنایتونو په بدل کې مالي غرامت ادا کړي. د استرالیا هیواد چې اوس یې د خپلو سرتیرو د یو شمېر جنایتونو اعتراف کړی او قربانیانو ته د مالي غرامت د ادایني خبره کوي، دغه یو ډېره کوچنۍ او وړه برخه ده. د قربانیانو کورنیو ته د غرامت ورکولو وړاندیز په 2006 کال کې د یوه استرالیایي قاضي پاول بریټن لخوا په چمتو شوي راپور کې وشو. راپور د 2015 او 2016 کلونو ترمنځ په افغانستان کې د استرالیایي ځواکونو لخوا ترسره شوي هغه جنګي جنایتونه په ډاګه کړي وو چې په پایله کې 9 دېرش بېګناه افغانان وژل شوي وو.